دی کم چی تلنڈا کینا دا منگوری پوری تلے دی دا دی روڈ دا حل زمارو نو پوری دا سپدی کی کتے شے دا جوڑی کی او دا حل جوڑ دی پدی کی ایکسیڈنٹ کی دی شی پدی کی نور اگر اتلی شی حدیثی را اتلی شی دا دی ری علاوہ دا دی ری چکم خوشا تا کورون دی آگا غریبانان ٹول مریضان دی او دا دی دا تا پوزی سوک نشتا دی کم چی پدی بانی کار کون کی خلق و کم چی ٹیکے دارو آگا خلق چی دی وس تختے دلے دے بدی روجے کے خلق بدی عذاب کی پری خو دی اوشتنا نہ کشت چی پدی بنے او بور چی زگ چی دا خوڑے رٹ تے کتے خلق دا ٹوڑی دی او خلق چی دینو دا دی ٹوڑو دا وجہ ڈیر زیاد سخت پ تکلیف کی دے پکورن کی ہوں او پ باہر پلا رہوں گاڑو تم تکلیف تے دا گاڑو ایم تبائی اکڑا او دا خلق ایم تبائی اکڑا خلق مریضان کر ٹول او سو کی دا تپوس نشتا دا ویڈیو سو تاسو تا یو داسی خیما او امید لرم تاسو ٹولی شیئر کئی او مخ کی واقدار تا او رسوائی چی آیا زمون دا سواد تا دی خلقو سا چی آیا زمون دا دی سواد دا خلقو سا جرم دی زمون جرم سا دی زمارونو زو امید ساتم چی تاسو بم زما سرا و دی دغه کی شریک او د دې پوسټ بکوي چې زمونږ د سواد د خلکو جرم څه دی اخر دا وګورئ تاسو دا حل دی د دې دا سلور پنځه میاشتې شوې د دې روډ چې داسې پروت دی دا لکه داسې ښکاري لکه چې سړی چرته کې په غر کې روان دي دا خو روډ نه دی جی ټي روډ خو ستا د علاقې یو مین روډ دی چې په دې باندې ستا سواد ته مین چې دی نو هغه کیږي سپلای کیږي خلک چې راځي ټورسټ چې راځي آیا مونگا ٹورسٹ او دے خپل خلقو دا سخیو پا دے وجہ خوزا مونگا سواد دا خواست سونا خوری خوری زین دی برا آگ نسو خبر نشی آگا ایکسپلور نشی آگا چی دے تباش زمارونو دوست اس نے امید ساتم دا ویڈیو بتا سو مخی شیر کوئی او حالا چارواکو دا بدا رسوئی چی آیا دا دی روڈ دا کار بکل ختمی گی چی کلم دا ورزی راشی کلا دا سیزن شروع شی پا آغا روزی که بدو دا چل شروع کی دا روڈ بزی بزی وکنی او بیا پا چی دے دا روڈ پی واچھے بیا پی خاکا واچھے خاکا پی واچھے او بیا دا دوڑی جوڑی نا دا دے سوکتا پوشتا